إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر وقال تبارك وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال سبحانه وتعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى رونو دا وقت دا خبرون نده لیکن دا مسلمان دا یو صفت ده چه دا با دا دین و دا خیر دا خبرنا هیچ چاره نمالی لن یشبع المؤمن من خیر یسمعه په دنیا کې یو خسته تفسیر چې علما وایي چې تفسیر بالمأثور کې هغه کنه تفسیر چا نه دی لیکلی هغه د امام ابن جریر سره دی محمد ابن جریر طبری هغه باره کې راځي وایي کله چې د ده زنکدن شروع داسې د قرآن یو طالب و هغه یو دعا وویلی وایي دا هغه شاګرد ته ویل چې پین او کافي راوړه سره دین د زمانی امام وو ډېر ژر دی د قرآن تفسیر لیکلی تاریخ یې هم لیکلی دی وایي هغه چې ورله راوړو نو د هغه خو ذهن کې دغه و ده شاګردانو ذهن کې دا خیال وکړي چې دا خو دې وخت کې زه زنکدن شروع دی نو دې به دې وخت کې څه چل وکړي هغه چې اپین لاس کې ونیو داسې مرا زما اوتوال ته پین څنګه ټینګي کافی دا تر اواز بس پین مو ورته او کافی مو ورته دې غا طالب ته ویلې و تیر اله ویلې کدا دعا هغه چې ویلې کله نه زړه سي ونی ولا او دې جیب کې کې خدا چا ته چې شیخ دا خو دې د تاخیری لمحات دی او ته دې وخت هم دغه هغه دا ته کې ویو چې مسلمان بچری د خپل دین نه من مړی او مسلمان باندې به دا دین داسې لګي لکه یو سړی دی او د اړو دی ګرمۍ کې روژې نیولې دي او ماښام کې دی اوبو ته څونه شوق کوي وایي دا چې کله کېښوده تاریخ لیکي چې درې منټه نوم تېر شوي بس دومره روح وه موږ او تاسو به ستړي به مې وایي ستومانه به مې وایي چې د دین خبره دا د مومن روح شوی شی دی دا به موږ او تاسې هر ټیم کې هر وخت کې دې ته به موږ توجه وکړو ګوره دا کوم آیاتونه چې ما ولوستل داسې ډېر آیاتونه قرآن کې دي لکه مثلا د سار ټیم دی والفجر سحر هغه ټیم دی چې دې ته ملائک راځي ان قرآن الفجر کان مشهودا او د سحر هغه ټیم دی چې د دې نه لږ مخکې الله د خپل شان مناسب دی نږدې اسمان ته راکوزیږي او وایي نشته څوک مصیبت ده چې ما نه وغواړي چې مصیبت ولا لرې کړم څوک وږی نشته دی چې موړ یې ټول څوک غمزده نشته چې د هغه نه غم لرې کړم دویم الله وایي والعصر د مازدیګر ټیم دی دا د مازدیګر هغه ټیم دی او د سار چې الله به قسم کړی دی جناب نبی کریم علیه السلام وایي چې د چا نه د مازدیګر مونځ قضا شو فوت شته لکه دده چې مال او بچی تباه شو دی یوازې پاتې شو او دا به د محمد رسول الله علیه السلام ډېره ویلې چې رحم الله من صلى اربعا قبل العصر اے الله تا هغه چا باندې رحم وکړي چې هغه د مازدیګر نه مخکې څلور رکعته لمونځ وکړي بل الله قسم کړی دی د صاح وخت کې والضحى لکه دا هغه وخت دی چې دې وخت کې شپږ رکعته لمونځ او دته حدیث کې صلاة الاوابین وایي بخاری کې روایت ده هین ترمز الفصال
چې د روحان او خپل ګرمې شلو د انور مګبر راځي دا چې د څوکې ما خام نه رښتته دي کې به هیڅ یو ذره وایې تر اوړي دي خو یو موضوع دی نه ځان نه چا جوړ کړی دی بل سخت ضعیف دی غلط بجے تیم تقریبا یا دینا مخی او صاف آغا وقت دی وقت چا منزو کا او سار نکین استا اللہ اولاد عمری عمر او دا حج عمر اجر وقتی دا خستا خستا وقتون اللہ ذکر کئی او رب العالمین پر قسم کئی کل اللہ پر شفق بانے قسم کئی فلا اقسمو بالشفق کل رب العالمین پر بل چیز بانے قسم کئی علماء وی دیت وی یو لوی فائدہ دا اگر فائدہ دا دا چه مسلمان دا وقت قدر وفی جنی دا خیم قدر وفی جنی دا اللہ نبی علیہ السلام ویلیو وی کلی چه قیمت دا خلق را فاتی گی لا تزول قدم عبدین دا اللہ مخیطا بخفن شوچتا ولی چه اللہ تی سلور تا فوت سوکی یا تینزو دے جواب وی یو دا چه عمر می در کرے وی عمر دے سکی خرش کرے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یہ روایت کم دے چی پینزو شاین غنیمت ہو جانا زوانی غنیمت ہو جانا وی سارے بودا چی دے رامان توی خو وقت تلی صحت غنیمت ہو جانا او امام شافعی رحمت اللہ علیہ وویلی وی ما دے صوفیان و تمر گرتے وکر ہما دو غٹی خبری تھی یادی تھی نور میں تخیر تکی انہی لی دا یو دارے چی دا زان تا دن کی مشغول آتا کنی بے دفاع باطل کی مشغول کی اور از منگا استاذ الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالی دی دین سے توجہ پیدا کی اللہ دی سکال اس از منگا استاذ تخفل کمال ہے اللہ ارادہ دا ما یرید اللہ بھی خیرا چاکہ چی یو خیر ما فرود دیا واللہ او گواڑی چدا دی کہ نورم زیر تم نے یفتی ہو کی دین اللہ دین کی فوئی اللہ دین سے توجہ لگا دی از منگا استاذ دی رونہ دی دی خبر کے بالکل توجہ نشتا نسوار تا توجه ستا سیگرس تشتا دی گانو بجانو تشتا دی فلمون تشتا دی دا دا موبیل لعنتی دا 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 گندونو دی تشتا دی فالحمدللہ دا چه خلقم شتا دا غیر طول توجه دا اللہ دین اللہ دی من جو تا سی آغا خلقا پشنی نا آغا بویلی زان پا حق و دین کی مشغول کا کنی داری گوارا پا گناہ کی مشغولی او درین بویلی دیم وی خبرت ما دا یاد اکرا چه الوقت سیکن ان قطعت دیهی و الا قطعکا دا تیم چه دیں دا دے دا تیری توری مثال دے دا روالا و دا وقت پیو و وقت او کدار نچا واقستا نبی اکتا ہوئی دا دے خبری سا مقصد دے دے دا مقصد ورندہ منگو تشی دا غیو دا جون پی رو او که خیرم کوي دي غړای کې وړو کې شي سکړ مو ته ټوپو نه چوي دا یو سکړ ته زمنګ عمر نه واوړي قسم په الله تعالی ټول کار نه دري الو نو ډال ورو ډا کړو او الله دې ور خدا موږ له دان راکړي تاسو چا ویل چې دنیا کې ډیر هغه څه چې داږي پیسې څوک نشي پیدا کولای هغه څه دي هغه دا وخت نو کوم غو تاسو چې ناس کوي کوم کله چې دغه موږ راځي لکه غفلت لدو دا وقت من کے تار وہیں سبب رمندا کے اندر وہی کہ ملائک ناس کی دی غیری کی اس دے وقت کے دامن ناس کی من دا وقت لو الحمدللہ یعنی دا من اس ناس کی دا اللہ پر محبت را جمع شو دا خبر ہی تو من دا ملائک دی پیچھے دا وقت ہونا الوقت الصيف ان قطع به والا قطع وقت دمر مهم شعر عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ دبا ما ذکر کے جڑن شطر ولی جاری بی مسعودا اجما دو عمر نا یو رزو وقا عمر کم شاو ما فکی عمر دے ابن مسعود دا اللہ دی نبی طالب سفلی بے سگرزا ولی نشاک بے گرزا و داودا صوبہ بے گرزا ولی اغا جاری پا دیمانی چی مضا یومی فنقص اجلی ولم یفیس بیه عمر دماغ سنیز بین دلو سمی صدیز من مسلمانان من خیال دیمان ابو هريره جړل ځل کنن څو ته ویلي لمتن کی ابا هريره نه ابو هريره ولي جاړي هغه ته وي ما کی اعلی دنیا کوم دنیا باندې نه جاړه په دې باندې جاړل چې ډیر وګت سفر باندې روانه تو خرسه هغه د الله د نبی طالب او خیبر کې مسلمان شوی او دوسی او په لګو کلونو کې دون حدیث ده د الله د نبی نه یاد کړیو چې یو صحابي ته مونه یاد
هغه چې زمکدن کې جاړي په دي چې څه مې ونه کړ ما ستا په تعلیم د مسروق ابن اجدع همداني عبدالله بن مسعود رضی الله عنه شاګرد دی هغه باره کې راځي خزه قصه کوي امام زهبي سیر علام النبلاء کې لیکلي غالبا دی شپږم جزء دی سړي دی لیکلي کلي لیکل شي وای دی کور نه به د شپې داسې جړا راختا چې ګاونډی هم راځي سټلې دی خزې ته ولویل ته ولې جاړې وای زما د خاوند چې ما څه بستره کې ملاس کی ودش ما ودتی وای و دې رانه غوړې راځي د پاتې یا چې ودري ګو دې بستا اون سکتا چړا کوي ولا چګ زرا پاتې غمو زه هم تر زما د خاون هړو بچاو د زړه پنده سو زه په خپل کوند کې دوه بل بچا بچی را پاتې و چې زما بابا اوس ملکیږي او دغه دې را هم وې دې معنا دا باندې انده پاتې ولې یره سره د الله دی بندګی له دې جلاله دور دور ورکړې موږ دې موږ اوس مونږ امام بخاری استاد دې سفیان ثوری مشهور عالم دې تبارک راځي وې دې په کله د شپې دې عبادت ته ودرې دې او د اخر له دې په جلاله نو تا به ویلې تصور المنخور دا کوي چې چاله دې خلکو سکه کړو زما ربيع ابن خيثم ايو تابعي دي لوري ولرال او د شيخي کې ورودنګ بابا د جنکو پلاران د شپې خوب ته یو تر ټولو شپه جاړې ګوستي ولاړ هغه ته ویل بچي بنيتي كيف ينا مې خاف البيان څوک چې د دې نه یریږي چې د شپې د الله عذاب را نشي اغلا خوب ته ورشي موږ ته چې دا څه دي ختم شوی په دې دی نهایت دا زید علی وبرزول الله جميعا آیات یې جوړ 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 تو نه د شپې جوړ تاري وې چې درې ځل به کوم دې مې رات کې ولاړ لې ځاړې او اصل گئی وې چې کله سار باندې کې د مؤذن راغې وره راته وټه کو شیخ زراوه ته مول حادثه شوه له ته حادثه وته سبته چا وځلې هم دې کې وځلې مصلا باندې پروت دی عمر دا بچا وځي دنیا را ل خلق راجم شو علی کو نو مشهور عالم و د په دې نهایت دی ساری توي ما ته د قاتل معلوم دی دا چا وځل خلق ایران فلا رسول کی بس ما ته معلوم دی سړی چت وای څوک دی وای ما اوراه الا قتیل القران دا قران دی جهنم او د قیامت دی اتو وځي نور نو دا وختونه دي موږ تاسو به چې کار مو کو نیم د ورځې کار مو ته د وګوره موږ و خو زموږ خزي و خو بچي و خو خپلوان و ته په دې کې موږ حرام و کو و به د ټو من عذاب به په موږ لرای کی یو مزیر په هغه شي ولې چې دې کې موږ له دویم کارم په کار دی دا خو زموږ یو ژوندۍ ده کم خیال کړی دی بازی کپنو کې چې کار کوي یزمن غصه دې مل کې دار پینسن ور کوي ولا تصور کوي او تول جمع کوي وای چې موږ تاسو ما ورونو په دې ځل کې ذکر او دعا او عبادت او الله ته وجه صدقات او خیرات او نو قرآن تلاوت او نو کو دا زمون د اخرت په اکاونت کې جمع شي او څه مزاغه چې سړی مزدوري په سیم دي او واپس راشي ته دینم خبر الله دې موږ ته شي دې شي فکر مونږ موږ ستاسې نیکونه شو موږ ستاسې پلاران شو د ټماټر د چې د دو ریال واخلې دې باندې ګارانټي درکې چې وي ګور خرابې وي ګور دا د الو ګارانټي شته دې د پیاس شته زما سره ګارانټي نشته دې باندې تاسو هیڅ څوک باندې دې چې الله یو څوک ورته چې ځاني ګور تاسو دې ورځ پورې نه وځي ورونو مرګ مون باندې را روان دي دښتې نه بدا ځان کدن شو سارا غونډي دې زړه ته بار سی یا الله دې رغلو نه برا وځي وې ملائک را تا کلا اذا بلغ ستا وقيل من را وظن انه الفرا والتفت الساق بالساق خلق وقفه ولا پندای ولا برابر کې جامع وروته
خلق سبا دا غمی چی مر شو او اغا سبا دا غمی چی الی ربی تا یوم ایدین المصاب سو اللہ لو ازم چی اللہ چلو دیر احتیاط پکار دے مر دیا دا غل پکار دی حلال و حرام و تمیز پکار دے دنیا دا زمان جون دے وراللہ جانت کی ذکر کئی امو اسی امناس دے سورت بقرہ کی تسول کوئی ہوئی الحمدللہ واللہ جانت کی اللہ ویسے جانت ورکوم نو پا دو سی دنے ورکوم یو تا ایمان ویو یو تا عمل صالح ویو وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ایمان او عمل صالح عقیدہ و عمل کے برابر کی نرد سکی اللہ زیر ورکی تا جانت رانا جانت یو کور دے کل کور ہی فاغی کو فراک لگی واللہ وی کل ما روزی کو جانت تا فراک لگی کل کل کور یہ فراک رکی وبب کی نہیں نہ تجری من تحت الانہار وبب می کل کل کور می فراک می وبب می کل سای دی ریس دل تر فراک سے کم دے زڑکتا اتنینان شتا ولی خزا پاتے شوا بچے نشتا دے اخلال نشتا دے مور نشتا دے نو اللہ دے جنت درین سمال دا ذکر کئی کہ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَحَّرَةٌ کلا خزی کو شکل خنی اخلاق ہے اللہ لوی مطحرہ کلا کور می خوراک کی کاک کی خزی بچی پس اوتل شپی وش کی کرے اگے کم کمال ہے کمال ہے تڑی خپلی نو اللہ وہ ہوں فی خالدون دا کمال دا جنت دا حاصلی گرو دا صحیح ایمان غواڑی دا صحیح اعمال غواڑی اللہ دی من صحیح مومنان جوڑ کی صحیح عمل کو ان کی دن جوڑ کی دا اذکار و خیل کوئی کوشت کوئی شیطان ستا سے عمل بربادی بد اخلاقی و بل سمک کوئی مسلمان عزت کوئی اس کی انگیر عزت دا اللہ دا بلی نیو دے دا علماء قدر کوئی دا علماء جو اختاج خواست دی دینا قائدی و اخلی دا حر یو مرگر سوچ و کئی چلک دا اشترہ بانے سیم تیری فرشلک دا اللہ بندگی کی ہوگی دورز اسیم تیری گی مزدوری کے نیت دا ثواب پکے وہ کچھ ارطول خالی کی اوکری دا اللہ بندگی کیونکہ اللہ باعت عبدال عزت اللہ دے زمان دستا سے نخشال شی اللہ دے راضی شی اور رب العالمین دستا دے سفرون کے خیر واچے اور اللہ دے منگا بتا سے لدے سے وقت مرگ راوے دیچے اللہ زمان نخشال شی اور دا اللہ پا محبت اور دا اللہ پا مینہ بانی زد کے اللہ دے والی کرام دے منگا بتا سے طول پا جنت کے را جنت اللهم صل وسلم على نبينا